جی گرانو میوان السلام علیکم زیم محمد عبداللہ شریف نے سوات پول ڈاٹ کام میں طرح پاتا تو مخاطب ہیں جی دا ہمگا گورنمنٹ پرام سکول شہید بابا نے مردو کے موجود ہوں دلتا با ہمگا دا علی روان ہیڈ ماسٹر کم چھے دا اپٹا چیئرمین ہم دے دا آگوی نے با ہمگا دا اپٹا و بارکی تا پوچھونا کہو چھے اپٹا سی شے دے او اپٹا دا استادانو بھاگ لاسا کارونا کڑی دی زه خدای ټول نمبر کې تاسو شکریا ده کوم تاسو د ترالې او موږ مخره کړه زما په خپل نوم علي روان دی چې زه نن سبا په ډیپټي چیرمین سپریم کونسل ډیسټریکټ سوات ایپټا په هیڅ تر استادانو خدمت کوم تاسو ته پوښتنه کوم چې ایپټا څه شی دی او ایپټا څو کړه دا به ستر کړ دی کې مخکې څنګه ځي د ایپټا مطلب دی آل پرائمری ٹیچر ایسوسیشن چدا په 2007 کې په قیام کې راغلم په هغه وخت کې موږ ځان خپل کورا انتخاباتو پر سلیکشن یو کو چې په سوات کې سید سکندر شاه بچا صدر شو علي رودار خان جنرال سیکرټری شو او ابراهیم شاه بابا هغه زموږ د سوات سپریم کونسل چیرمن شو او د صوبې په سطح باندې زموږ جناب ملک خالد خان صدارت سنبال کړ او چکل ایپٹا پقیام کی رالا دا ٹول نا اولنے کامیابی پا 2007 کے اغو دا اکڑا چی نگران حکومتو چی پا آغا نگران حکومت کی شمس العلوم سے غالباً اغا وزرالاو او دا سوات یو جرگو چی پا آغای کی زمانگا سی سکندر شاہ باچا سب دا استازانو دا پایل رسول دا پارا پا آغای کی نمندگی اکڑا لالا اخپل پایل حل تورسو او ملک خالد خان یا نوې منډه تړلې هغه شروع کړې د دغه منډه تړلو په کوشش کې ډېر کوششونه وشو خو مختصر خبره دا ده چې د هغه کوششونو په دولت الله تعالی لوی رحم وکړو چې په هغه مقام امیر مقام صاحب هم ناست و سید محمد شاه بچا لاله وزیر و تعلیم هغه هم ناست و نگران او هغه بار اسکیل زمونږ د مشرانو په محنت او په کوششونو ټولو استادانو ته میلاو شو بیا دا هغې نه پس دا جدوجهد جاریو او حتی چې استادانې 12 14 15 سکیل ته ورسول د دې سره سره یوازې دا نه چې پی ایچ ډی استاد له طرفه ورکړه د پی ایچ ډی نه علاوه که سی ټي کم سکیل موندلی دی 15 16 یا اے ٹی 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 پی ٹی ڈرائنگ ماسٹر قاری ټول دا جسم مندلی دائم ټول د ایپټا د جدوجہد فوج هم مندلی دی او دا هغه ول اصل وجه هم دا و چې کله زموږ مشر جناب ملک خالد صاحب د صوبې قیادت کوو او هغه د این پی په گورنمنټ کې په حکومت کې چې کومې هلې ځلې شروع کړې نو که زه په دې موقع د بابک صاحب تحسین پیش نه کړم نو دا به لکه نامناسب وي نو جناب بابک صاحب او رفیق خټک صاحب چې زموږ صوبائی ډایریکټر دی دواړو چې کوم کوشش او څومره تعاون زموږ سره وکړو او په 31 مئی 2012 موږ هغو ته په پېښور کې کوم جلسه او درنا وښوه نو زما په دونه عمر کې ما په تاریخ کې د استادانو خاص کر د پرائمری ټیچر ایسوسیشن جلسه په ژوند کې هم نه و لیدلې چې کله موږ پارلیمنټ د صوبائی اسمبلی حال مخې ته موږ درنه وکړه او روډ موږ بند کړ او په هغې کې زمونږ صوبائی وزیر اطلاعات جناب میا افتخار حسین صاحب راغی او هغه وویل چې که ستاسو مطالبات د 5 تاریخه پورې 5 جولای پورې حل نه شو نو زه به ستاسو د درنې قیادت کوم تاسو به راپسې او د صوبائی حکومت سره بنیم نو په دې موقع زه د هغه وخت د حکومت اوس هم هغو ته خیر تحسین پیش کوم چې هغو زموږ سره څونه ښه وکړه او څونه مراعت یې موږ له راکړه اوس تاسو راته دا ووایئ چې دا کوم ایپټا چې دی نو دی استادانو ته څه مراعت دي د استادانو په حق له دې څه اواز اوچت کړی دی اوس کوم مراحت چې موږ راکړي دي کوم مسایل چې زموږ حل شوي دا ډېر مسایل وو خو د هغه وخت د این پی د ګورنمنټ په وخت کې چې زمونږ کوم مسایل حل شوي دي په هغې کې هر پرائمری استاد به پخوا په ست سکیل کې بتی شو
بیا با پسے کنڈیوزن لڑ نولا او سینئر لڑا بارلا نپاغی کی دا جونیر استازان طول خپو چی آیا سکسان بارا وغستا منتا ولی نو ملاو نشو دی ایم پی گورنمنٹ سر زمان کا مذاکرات سوشو نپاغی کی بلا تپریر پرائمری استاز دا ست سکیل نو چت شو اور ڈائریکٹ برتی دا غپ بارا کی شروع شو او چې کوم استاد برتی کیږي هغه په 12 سکیل کې هغه بیسک سکیل دی بیا په دې کې چې د سکولونو په لحاظ یو یو پی ایس ایچ ٹی وغسته چې هغه 15 سکیل دی په هر سکول کې بدا یوی او باقی نور کسان په سینیارټی وغسته چې د 1100 نه اباو 14 سکیل ته لاړه او هغه سلسله اوس هم جاری ده چې په هغه کې اوس هم خلک 14 ته روان دی 15 ته روان دی د دې سره سره دغه حکومت منلا 20% کوٹا پہ اس سٹی کی رکھا چہرہ تاسو پرامرے استادان چکلا سینئر سکول ٹیچر پوسٹن راشے بڑھتی کی گی نا پسو کی بستا سو 20 پوسٹن آئی او داغے عملی اڈرونا کارونا وہ سائے دوشو از امن دیر پرامرے ٹیچر استادان چی آغل لارل اصول اسکیل کے لاغو پروموشن ہوشو اور سرا دسی ڈی ایم والا پی ٹی داغو نمائندگی خود داغو خپل کسان کئی خو کدا زونه نو دا به مطلب چې بده خبره وي نو هغه ته هم خپل حق ملو شو او هر سړی په خپل خپل کوټه کې پروموشن هغه ته روان شو او په مخه روان دی او کی آیا اوس دا اوس دا موجوده حکومت سے کم دی دین استاد سمو ته مطالبات چې دا دا موجوده حکومت زمونږ ډیر توقعات دي ځکه چې د دې پارټۍ نوم دی تحریک انصاف او زمون د دین د انصاف توقع ده او انصاب توقع دا ده چې مونږ ته نور څه نه وایو خو که تاسو د استادانو دوستي وکړه نو په دنیا کې هم په آخرت دواړه کې به کامیاب ګرځي او چې کله حکومت د استادانو دشمني کړې ده یا د هغو مراعات کم کړي دي حل کړي نه دي او د هغو په دعا او خیرو وهلي دي نو هغه چېرته بیا کامیاب شوي نه دي نو زمون د دینه دا مطالبات دي چې په موجوده حالاتو کې مونږه هر استاد پی ایس ٹی چې هغه بی اے بی ایڈ دی 16 سکیل وړو بلا تفریق په دې کې بتانه چې دا سینئر دی جونیئر دی بلا تفریق هر پی ایس ٹی استاد له مونږه 16 سکیل وړو بی اے بی ایڈ دی بیسک سکیل مونږ وړو 14 او د سینیئرټی په لحاظ مونږ هر استاد له وړو 15 سکیل د دې سره ټایم سکیل باندې خبرې روانې دي د رپی خټک صاحب سیکرټری طالب صاحب سره زمونږ د مشرانو ملاقاتونه شوي دي او انشاءالله حکومت وقت نمائندگانو مونږ سره حق کړی دي په هغې خبره روان ده ډېر زر ده چې انشاءالله د ټایم سکیل نوټیفیکیشن زمونږ وشي او که نه کېږي نو بیا هم حکومت ته مونږ اپیل کوو ځکه چې مونږ د احتجاج په حق کې نه یو مونږ د مذاکراتو په حق کې یو او مذاکرات باندې چې کوم کارونه کېږي هغه په احتجاج نه کېږي لہٰذا مونږ بیا حکومت وقت ته اپیل کوو د خپل مشرانو په وسط سره د خپل سواد د مشرانو په وسط سره چې د استادانو کومې مسلې پاتې دي ډېر زر تر زره د هغې حل وکړي چې د بچو وخت هم نه ضایع کېږي استادان هم مطمئن شي استادان هم ډېر زیات بولي چې هغو ریشنلایزیشن خلاف احتجاجونه کېدای شي چې دا ولې په څه وجوه ده د ریشنلایزیشن په باره کې تاسو سوال وکړو ریشنلایزیشن داسې یو مسله ده د هغې حساب دا ده چې 40 نسبت 1 دا به یو استاذ وي په 40 ماشومانو پسې به یو استاذ وي موجوده حکومت ته زموږ خو ډېر زیات توقعات دي خو دا یو خبره پکې دي لږ غلط پالیسي اختیار کړې وه چې یاره بلکې خاص کر د های سکول لپاره چې 60 نسبت 1 استاذ په هغه باره کې مونږ احتجاج وکړو جلسه جلسونه یې وکړه او اوس حکومت دا خبره ومنله مذاکرات د هغو سره کامیاب شوي دي زموږ د مشرانو په قیادت کې چې 40 نسبت 1 به یو استاذ وي او ریشنلایزیشن پالیسی کې چې کم استاد بدلیږي د خپل سکول نه بل سکول ته ځي د هغې پالیسي دا ده چې ادیبه اول د خپل سکول ګاونډي سکول کې ضرورت په هغې کې لګي بیا پرنل کونسل کې لګي که پرنل کونسل کې ځای نه و نو ګاونډیانو کونسل ته به ځي که دغه کې نه و نو بیا په خپل سرکل کې به ترانسفر کېږي که په سرکل کې نه و نو بیا ډسټرکټ په سطحه وشي نو خیر دی خو که چېرې په دې کې بیا هم مونږ ورته بیا دا وویل چې یاره تاسو دې کې بیا د غلطۍ یا د څه کار وو د کوتاهۍ نه د استاد په حق کې به مونږ اینی ټایم احتجاج کوو او د هغه په حق کې به راوځو.
آیا دا کم اوس یعنی استادان برتی کی کی سره ندی سره پالیسی سره زمون د نوی استادان دا پالیسی دا چې دا پی ایس ٹی استاد بیسک کوالیفیکیشن ایف ای پی سی دی په دې کې بیا داسې ولدي کریټیریا مقرر کړې ده چې د بی ای جو دا نمبر وي د سیکنډ فسټ سیکنډ تھرډ ډیویژن د ایم ای ایم ای سی جو دا نمبر دي دغه شانتې مطلب یې د هغه د آخري انټرس له چې لاړ شي این ټی ایس چې نه کوالیفای کړی هغه نه پاس کړی دی نشي برتی کېدی او په دې د ایم ای جدا حساب دی بیا د هغه ګوري کوالیفیکیشن چا کوالیفیکیشن زیاتی دی کې های کوالیفایډ کسان به وسي یو ډېر ښکلې پالیسي ده ډېر ښکلی کارکردګي شروع ده ډېر ښکلی انټرس ټیسټونه شروع دي په دې کې کریم کسان نوځي چې هغه د بچو د مستقبل روښانه مستقبل لپاره محنت او تګدو کوي. زما سره خریا سوال دا دی چې نوي کم پی ایس ټي اساتذه چې کم دي څه مسایل دي د نوي پی ایس ټي اساتذه کرام ته خود دا مسایل دي ما خو تاسو ته مخکې هم واضح کړه خو د دې دا مسله ده خاص کر تنخواه چې زر ته زر تنخواه ریلیز شي دل تنخواه ورکړي که ویریفیکیشن دې لیټ کوي زما ډېر سواته دا اپیل هم دی او مطالبه مت هم ده چې څو نظر کېدای شي ما د ذوالفقار صاحب سره خصوصي په خپله ملاقات کړی دی د دې متعلقه سپرنټ کلر چې هغه سره ملاقات کړی دی چې مهرباني وکړي دا ویریفیکیشن دا مسله حل کړي فوراً د دې مطالبات دا ویریفیکیشن ولېږي او پیسې جمع کړي اسناد جمع کړي د ویریفیکیشن وشي ترخواګانې سټارټ شي که چېرې دا ونه شو نو زه به د خپلو مشرانو په قیادت کې بھرپور احتجاج کوم چې زما استادان ته تنخواه ملاو شي دا د اخلاقي هم پرځ دي زموږ د محکمې د دې ډوټۍ هم پرځ دي د چې کوم نوکری کوي دا د ته خپل عزت ملاویږي چې څوک ته عزت نه ملاویږي او دې نوکری کوي دا هغه څه پیدا جی نو ګټ کو تاسو څنګه وړي دل چې ډیپټي چیرمن کونسل علي روان صاحب هم سره کمی خبر وکړي هغه له استادانو په خپل ډیر ځات کړي خبر وکړي د نور هم د استادانو کوم مسایل نه به تاسو ته دروازه کوو د روان پروګرام پر دې سره ځای دا لا پامه.